د ملګرو ملتونو د اټومي انرژي نړیوال سازمان IAEA مشر رافل ګروزي ویلي د امریکا او ایران ترمنځ د سولې د لومړي تفاهم لمخې بعد دغه سازمان مفتش د ایران د اټومي تاسیساتو څارنه او لیدنه ترسره کړې. ګروزي په جاپان کې خبريالانو ته ویلي د ایران د لوړې کچې بډای شوی یورانیم د کمولو بهیر به د نړیوال اټومي انرژي ادارې تر څارنې لاندې ترسره کیږي او د دې بهیر د عملي کېدو لپاره به ژر په نیټو کړنلارو او ځایونو کار پیل شي. نوموړي زیاته کړې ده چې دغه څارنه به د ایران د حکومت سره په همغږۍ او همکاري ترسره شي او د پیل دقیق وخت تر اوسه نه دی ټاکل شوی. بل لورته د ایران د بهرنیو چارو مرستیال وزیر کاظم غریب آبادي ویلي د زیانمن شوو اټومي تاسیساتو او اټومي موادو د لاسرسي مواد به یوازې د امریکا سره د وروستي تړون په چوکاټ کې وڅېړل شي. هغه ټینګار کړی چې د بندیزونو د لرې کولو لپاره باید لومړی عملي ګامونه واخیستل شي، وروسته به د اټومي تاسیساتو د لاسرسي په اړه پریکړه وشي. غریب آبادي همداراز ویلي رسنیز تبلیغات او څرګندونې نشي کولای چې د موضوع واقعي حقایق بدل کړي.